چا هغه اعلان کو چې بای مال دې هغه خلک راشي چې هغه خبره دا ختمي گینا وږي کی سمه ختمي گینا نو کله کوم سړی کې څه ختمه نشوا ناغه ته بزل چې قبل کنه نیمه بچي ورکوما او لکه شاهزادګي لول ملاواله ورکوما د دې خدای خلک بلالچ کې راغې وی چې یاره مطلب چې موږ بلال شو چې نیمه بچي تی والا او لور څه دغه خیر یاره سو کوم راځي جو بس یا نیمه شپې پوری خبره کړي یا درې کې څه سرور کې تیلو هغه داسې شش ویلې روچ بس بچا به ته سرو په دې کې دې وګړي زوی وو هغه وی چې د خدای تعالی غریب خواسه یې ما مور ته وی یاره به بس زه مور ته وی ګوره د دنیا د خلکو نه سرونه ووله او ته مو ورته ګوره زما یو زوی یو بیزي میزي را له ساتي هغې وی مور بس وی پرېږده وای یا به مړ شم وی یا به چې کوم نه کنه بچي وګړه راغې وزیرانو سره میلاو شو چې بای بادشاه وی ټیک ته وزیرانو بادشاه ته وی چې بادشاه سلامت داسې یو هلک راغلی دی او هغه وایي چې زه به کیسه کوم او ختمیږي به نه وی پویا یې کوي چې کو کیسه دې ختمه کړله نو بیا به د نصر وي وی بس هغې وی چې ټیک ته هغوی ورته وی په دې کې وی دربار ته حاضر کړ چې حاضر شو وی ښه ځوانه پته خو راته ده کړه چې کو کیسه دې ختمه کړه سر به دنه وي وی او جی بالکل راته پته ده خو نیمه بادشاهي به دنه ګټمه او لور به دې دنه ګټمه عظیم غریب سړی مه بزي سرومه هغه داسې کار کړی دی چې رور کیسه شروع شوله وی چې زما داسې زما یو نیکه و ور نیکه مې و وی هغه یو جال جوړ کړ د ټولو نه مخکې زه تاسو ته دا خبره کوم چې زما دا چینل چې کوم دی نو دا سبسکرایب هم کوي او د ګنټۍ دا نشان هم پې ووایي کیسه سټارټ شوه ښه وی هغه یو جال جوړ کړی و وی جال وی دومره غټ جال و نوی پاگا جال کی چی دا سو مرد دی دنیا دا پرندی دی نوی دا ٹولے پا کنا گیرے کرے دا بادشاہ باوتا وی بیا نوی بیا سا وی یوی یوی برایستا وی چی پر خن وی بیا نو بس وی بلا میرا ویستا وی چی پر نو خن وی بیا وی بلا میرا ویستا وی چی پر مانا وی چی سار شو شپا پا کتیر شو بلا رستو ای بچا وای چې ته پور ختم نشو اورې نو بچا و ته ویل کدا پور دی ختمی نه کنه بچا وی دا غلا هغه درې مې حساب مرغم نه دلوتی دې کې خو بشپنګ میاشتې لګي وی ښه یار وی تا وګټلا هم پېټلا وری نو بس په هغه پور باندې هغه نیمه بادشاهي وګټله او هغه لور یې پرې وګټله نو بس زموږ حکومت هم داسې دی ماشاءالله عمران خان صاحب خو دا وایي چې بس په خیبر پختونخوا کې مطلب دی چې ما ډېر ښکلي کارونه وکړل دا وکړه خو په نظر باندې خو پکې موږ ته سم نه ښکاري او چېرې کوم کارونه وکړل نه چېرته لختې شوې نه چېرته روډ شوې دی نه چېرته مطلب لاره شوې ده دا زموږ نه کوئی روډ دی راشه کډي کډي دی پوه شوې تپوس والی څوک نشته دی نو او منګایی دومره را وختله چې د دې غریب سړي د خولې نه خو انکریم دا نوړی استو والا د پوه شو لکه ځکه چې دا به د ولګې نه دا خلک